Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zim stasurur ataullah jan. Sangke che kam masara nasta da college na raghri da au tour la raghri di au da sarkari festival le. Malguro pade makh mane ba shit zikr awalam che da mashuma da sabakum wai de da course na problem de maqsad dar la zamang pakhto mashara ke che kam de zamang islami mulk te او زمنګ اسلامي ملک کې چې کوم دې موږ د چا بیزتی د چا د تور سره بیزتی موږ نشو کولای خو دا خبره پدې کوم چې تاسو به ما باندې تنګي کوی چې ارته وسره لک ناشته خو زه دا وامه چې زمنګ په پاکستان کې زمنګ په پاکستان کې یو امن دی او زمنګ دا ویرو موږ غیر مزه به د پاره کو چې زمنګ تور سره چې کوم دې هر ذات تلې شي هر ذات تلې شي او د خپل ټور چې کوم دې غنه ژوندګۍ نه خو نه غمرسته شي ولې چې زمنګ اسلامي ملک ته زه د دې ډیر زیات منه کوم نامم نخلم او السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم درته ولې کم ذات راغلی یی تاسو مونږ راغلی وګ بنجویتا ډیر ذات خپل زده او مونږ ډیر انجوای وکړه د خپل ولی بال ټیم سره راغلی او وسلک سات بس کی زمګې مونږ سٹ کیږي تاسو بم وی نه مونږ بم انجوای وکړو تاسو بو گئی او بس نور خلکو تم دا میسج ورکوم چې غو دی راشي او دا زیدی ویني ډیر ځات خپل زیدی انجوای دی کی دیس ګیم دی کونډونه والی مزيري دی والی او ډیر ځات زبردست او ډیر ځات خسته زره او دا پروگرام چې چار انچ کړه ده کنه نو دا غو تم ډیر ځات مننه ډیر ځات ثانک یو جی لکه دونه خسته پروگرام زموږ لپاره ارنج کړه ده نو بس خلک دی راشي انجوای دی کی ډیر ځات خسته زره ډیر ځات مننه او مقصد می دارې چې لکه تاسو دلته راغلي یې دلته کې سرکاري په حکومت سره غړي او سکیورټي می کوټ شتل تا او جی شته سکیورټي کوټل ته شته ډېر زه لکه زه واورې ملک چې کم څنګه خلک لړ شي زمونږ د پښتو جبې او زمونږ د تور سره د بیزتی کوي انو مونږ دا نه غواړو چې زمونږ ملک لري داسې یو بیزتی وشي یو زمونږ د پاکستان د جنډې دی بیزتی وشي نو د دې حوالے سره چې کوم د سکیورټي تاسو ډېر زیات حفاظت کوي او جی ډېر زیات حفاظت کوي ډېر ډېر دا ډېر مننه کاغو نه وینو لکه دا زمونږ بدون محفوظ نه وکنه کم ویډیوز چې شروع دي او کم چل شروع دي نو لکه غو بیا ډېر ګرانو مونږ ته نو دا ډېر مننه چې زمونږ دون حفاظت کوي ثانک یو سو مچ ها او نو سوی مره د تاسو درغلی زمو خدا ول ورځ د چمګ راغلی فرست ډے دے سنډے باندې غلی او ډېر انجوای وکړه دلته چې کوم خرچه کیږي دا تاسو په دغه باندې کیږي نه نه دا خو زمو سر مو لکای حکومت والا زمو سر دے سرکار شپ دا ډېر مننه او زمو دونه سپورټ کړو دونه گیمز دي زمو د پاره ارنج کړی دي دونه گیمونه دي کنه ډېر انجوای خاطر ته ول وای چې ډېر بهترین ځای درغلی دا تومره سپری تازان سرسله راوړی دا تومره زیات دا څه شي ری واور دن بس د خدای قدرت ته تاسو پکې دین نظارو ته ونی سي سونه خسته خسته نه دا ما غر یو ټیک ټاک کته او جنیوا هغه پته نه کی چې دوبای کې واګه قطر کې واګه ملیشیا کې واګه واور پیرا ور دین چې مې رسته مکو تل پکا سانو تناسو سپری کړو نو دا ما کې تام چې د سپریم لري دا ډیر زیات نه نه سپری خو نه تاسو ونی سي سونه خسته خسته واور شي دي سونه د قدرت نظاري دي کنه منګ بیا هم ناشکر یو مونږ د مونږ د خلک چې دا په هیڅ کې نه خوشاليږي ها خورزه دا راته ول وای کنه چې شاعری درځي سو هم شاعری درځي خو دې ټایم کې اوس ماته څه خاص یاد نه کمپیوټر دې لکه دې ټایم کې ډیلا شو یو سیل له پکار دی ها بالکل ها نو لتی پایا یا ټپا یا مصری سو هم غانا وای هر څنګه ای سو واه واه بس دا خو زمږه رونه دي زمږه خويندې به تا ګوري دې ټایم کې او بس سکرین دې چې کوم شرط ته په مخ ته موږ د چا عزت نه کوو خو چې څوک مخ کولاول غواړي نغې مال موږ په باندې خدا وای چې زمالک تعلیم کوم سبق وم او ښه خبره نه ها سبا وای څنګه لکشن دې بس وای نو راشا په خبر تک او لاشا په خبر تک مستور مال راولا تازه تازه ګلونه درې سلور مال راولا او لاشا په خبر تک مستور مال راولا تازه تازه ګلونه درې سلور مال راولا دا د ښکاری غوړې پراټې دي خوړلې دي ها هتا ته ول وای مور دې ډېر خو خلک پلار دې خوخته اند ما خو جی دوانه خوختی زکه جی دوانه دیو بل نه خسته دی ډیر زیات جی خوختی ری او جی بالکل ډیر ها کی دین شي جی دې سي یو وای جی دامه خوخته دامه نه دوانه نه خوخته کالی نه سوره کړی ری جی زو کوس په بی اس کی او قران سبق دی او ولې نه سمرا
ترجمه می کړی دا خو 17 سفاره کې بس کړی دي نور باوان یاره کوشش وکړه خورځه کوشش ولله زمنګ اسلامي ملک دا ارث دي کنه کار رنگ خلک دي موږ په چاتنګ کې نه کو خو قران دا شعر چې دا ټول حفاظت پدې کوي په دې دنیا باندې کې هم پاګه دنیا باندې ښه ټول ټول کې پدې زمنګ دي خويند ته زمنګ دي رونو ته دا غلط غلط ویډیو غانی کوي یو بل پسې کنځلې کوي دا چې کوم تور سره دي کالجونو کې دي دای په نشو باندې اخته دي سیګریټس کې دا ستابل دي میډیا دا جی نو بس زدو ټایم چې لکا دا ویډیوز دي نه کوي لکا ځان له دي کوي مل دي نه کوي نور هم دي خلک راغلي خپل انجوای لره غلل کنه نو دا خلک چې دین وغولم کوي او به دي ټیک ټاک لاو دي شیزون لور کوي نو پلیز دا دي نه کوي لکا ځان له دي سره خپل انجوای دي کوي ځان له دي ویډیوز کوي نور له دي نه کوي ها جی دا نامې نه اخلو او د دې ډیر زیاته شکریا ادا کوم لکه خورځو ته بده وم کنه چې دې ماته سٹارټینګ وي چې زه تا نه خپکم او مقصد مدار چې یاره زما لوپاټه درنه ډاډی راځي تا دومره درنه لوپاټه مې چې دا مې حسنه داس زله شي چې زما د لوپاټه والوزی نو الله دې داس نه کی چې زمنګ پکې پکې کې یا زمنګ پر پاکستان کې یو تور سره کاغار رنگوي خو چې لوپاټه درنه وی نو کمنټس ماته کوي نو ماته بخولې کمنټس کوي ولی چې تاسو مخور مور لري او موږ مخور مور لرو اجازه غوړم د الله پمان پاکستان زنده باد.